شعبان مبارک د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کوم صحیح احادیث نقل دی. دو قسم فضائل دی بیانیږي عام طور. یو هغه فضائل دی چې هغه خلق رضان نه جوړ کړی دی او د رسول الله علیه الصلاۃ والسلام نه دی ثابت، دغه نشاندهی به مته وکم. او دویم د دې میاشتې هغه فضائل دی کوم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه په صحیح احادیثو کې ثابت دی، نو هغه هم ته بیان کوم چې موږ له دغه کول پکار دی. یو حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابی دی، دوی چې وزل داسې وشو د اسامه ابن زید رضی الله تعالی عنہ نقل کوي و امام پیغمبر علیہ الصلات والسلام ته وزل دی شعبان په دې میاشت کې او فرمایل نبی علیہ الصلات والسلام په دې میاشت کې روجی ډیر زیات ونیولې د شعبان په دې میاشت کې. و امام پیغمبر علیہ الصلات والسلام دو فرمایل چې یا رسول الله، د الله پیغمبره لم ارک تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان، تاسو مونږ په بل یو میاشت کې داسې ونریدلې په دومره روجو باندې ونریدلې څومره روجې چې په دې میاشت کې نیسي. وایي ما پیغمبر علیہ الصلات والسلام دو فرمایل اسامه ابن زید وایي رضی الله تعالی عنہ چې د الله پیغمبر په بل یو میاشت کې مونږ ته په دومره روجو ونریدلې څومره روجې چې نفلی ته په د شعبان په میاشت کې نیسي. ویل نبی علیہ الصلات والسلام فرمایل چې ذلک شهر یغفل الناس عنه، دا داسې میاشت ده چې عام طور د دې میاشت نه خلق غافل ای، د عبادتونو خلق غافل ای، بین رجب و رمضان، د رجب او د رمضان په میاش کې دا میاشت ده، ځکه مخکې رجب تیر شو او روان رمضان دی، او په دې میاشت کې د شعبان دا میاشت ده. وهو شهر ترفع فيه الاعمال الى رب العالمين، دا هغه میاشت ده چې په دې کې رب العالمین ته د انسانانو اعمال پیش کیږي، الله ته اعمال پورته کیږي. او ابن نبی علیہ السلام فرمایل چې په احب ان يرفع عملي وانا صائم، نو زه په دې میاشت کې روجې ځکه ډېرې نیسم چې زه دا غواړم چې زما عمل الله ته په داسې حالت کې پیش شي چې زه روجې یم، ما روجې نیولي. نو په دې وجه باندې نبی علیہ الصلات والسلام په دې میاشت کې روجې زه ډېرې نیسم. او بیا علما لیکي لکه حافظ ابن رجب الحنبلي رحمة الله تعالى عليه، هغه وجه د خلکو د غفلت وجه څه دي، مختلف وجه لیکلی دي. یو وجه دا لیکلی ده چې د دینه مخکې په مسلمانانو باندې یو ډېره بهترینه میاشت تېره شوه چې هغې ته د رجب میاشت ویلی کیږي، او الله په دې کې حکم کړی دی چې ګناهونه مه کوئ او نیکۍ ډېرې کوئ. او د صحابه کرامو د دې امت د مشرانو عمل دا و چې په دې میاشتو کې به د نیکو اعمالو د نیکو به ډېر زیات په خصوصیت سره اهتمام کوو، یو بل سره به په اعمالو کې سیلیانې کولې چې زه ډېر عمل وکم، ځکه په دې میاشت کې دا د عمل سیزن دی، الله پہ اجر ډېر زیات ورکوي، بدلی پہ الله ډېرې زیاتې ورکوي. نو یو د رجب میاشت تېره شوه او را روانه بیا د رمضان میاشت ده، نو په دې مینځ کې د شعبان میاشت راغله. نو چونکې یو طرف ته هم اهمه میاشت ده او بل طرف ته هم اهمه میاشت ده، او په مینځ کې شعبان دی، نو خلک د دو میاشتو توجه ډېره زیاته کوي خو شعبان د خلکو توجه کموي. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې وجه فرمایل چې په دې میاشت کې زه عمل ځکه ډېر کوم چې په دې میاشت کې خلک عام طور د دې میاشتې د فضیلت نه غافل دي، د اعمالو نه غافل دي، نو زه عمل په دې وجه کوم چې خلک غافل دي، ما ته په الله اجر ډېر راکړي. او حافظ ابن رجب رحمه الله او نور محدثینو دا خبر هم لیکلې ده چې په دې کې دې خبرې ته اشاره ده چې ان بعض ما یشتهر فضله من الازمان والاماكن والاشخاص قد يكون غيره افضل منه، دی خبرې ته اشاره ده چې کله کله یو څیز په خلکو کې مشهوري چې دا ډېر فضیلت والا دی خو چې کوم غیر مشهوري د هغې فضیلت ډېر زیات دی. نو د شعبان فضیلت په خلکو کې مشهور نه دی خو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په دې میاشت کې په عمل باندې الله ډېر زیات خوشحالیږي. او په دې کې علماوی دې خبرې ته اشاره ده ال استحباب عمارت اوقات غفلت الناس بالطاعه، دې خبرې ته اشاره ده چې په هغه وخت په عبادت باندې مشغوله کول پکاري کم وخت نه چې عام طور خلک غافل ای.
خیالم دے کنا یعنی چې کم وخت کې خلق عام طور د عبادت نه غافل ای نو زمونږ استاد سره پر مستحب دا دی چې د قټیم موږ په عبادت باندې آباد کو د قټیم په عبادت باندې مشغول کو او به وجه وان ذالک محبوب لله عز وجل دا په دی وجه باندې چې خلق غافل دی او ته په دغه ټیم کې عبادت کوي نو په دی باندې الله ډیر زیات خوشحالي کی دا ډیر بهترین کار دی چې خلق غافل دی او ته لګیا د الله عبادت کوي په دی الله ډیر زیات خوشحالي کی او بیا وی د ابن الجوزی رحمه الله قول لمحدثین نقل کړی دی چې فاذا ثابر علیها طالب الفضل دل علی حرصه علی الخير اے دس یو وخت دی چې خلق غافل دی د چاو ته فکر نشته دی او په دغه ټیم کې تن نیکی کې نو معلومیږي چې ګور استاد نه کوي سره مینه ډیره ده ځکه په الله جرم ډیر درکې کنه نو بدی میش کې چې عام طور خلق غافل دی او ته پکې روجی نیسی ته پکې تلاوتونه کې ته د نوافلو اهتمام کې د صدقو اهتمام کې بدی باندې الله ډیر زیات خوشحالیږي او بیا یو عجیبه جمله لیکلې ده چې وفي احیاء الوقت المغفول عنه بالطاعة فوائد د کوم وخت نه چې عام طور خلق غافل ای او ته دغه ټیم په طاعت باندې مشغوله کې په نیکۍ مشغوله کې په نیکۍ باندې ډک کې دغه ځای وې دې ډېرې زیاتې فائدې دي بلاش فائدې ذکر کړې دي ماته اوس ځان سره نقل کړې دي یو فائدې دا ده چې انه یکون اخفا یو غټه فائدې دا ده چې دا عمل پټي ډېر زیات دا ډېر زیات پټي یعنی کوم عمل چې عام طور ټول خلکو ته متوجه دی او تیم وکي نو دا عمل خو ښکارهی کنه خو چې ټول خلق دی غافل دی او تی کې نو دا ډیر زیات پټي په خبره پوه شي کنه او بیا وایي چې و اخفاء النوافل و اسرارها افضل نفل عبادت چې څومره پټ کې کنه په دې کې فضیلت ډیر زیات دی په دې اجر الله ډیر زیات ځکه دې کې اخلاص ډیری کنه نفل عبادت چې څومره پټ کې کنه په دې باندې الله اجر ډیر زیات ورکوي او بیا وایي چې په خصوصیت سره بیا روجي روجه داسې عبادت دی چې فإنه سر بین العبد وربه دا د الله او د بنده په منځ کې راز دی راز روجه داسې عبادت دی کنه چې که ته چې ځان پسې دروازه بند کړې تا خو څوک نینی او دننه خوراک وکړي نو خلک خود نینی کنه خو ته ولې خوراک نه کې ځکه ستا یقین دی چې زما رب ماته ګوري او ته روجه ځکه نه ماتې چې ستا یقین دی چې که نور خلکو ته په نظر نه راځم نو زما رب نه خو زه پناه نیم کنه زما رب خو ماته ګوري نو په دې وجه باندې هغه وایي چې روژه نورم بیا پټ ساتل پکار دي ځکه دا د الله د بنده په منځ کې راز دی او بیا یو خبره کړې ده چې په دې سلفو کې بعض علما داسې وو په دې صحابو کې په تابعینو کې په تبع تابعینو کې بعض علما داسې وو چې څلوېښت کاله دا روژې نیولې وي خو څوک هم ته نه وو خبر څلوېښت کاله مسلسل دا روژې نیولې دي د شعبان خو څوک هم ته نه دي خبر نفلي روژې نیولې دا د جمعرات د ورځې د پیر د ورځې ایامې بیز روژې نیولې دي تیره چوده پندره د شعبان د میاشت روژې نیولې دي خو څوک هم ته نه دي خبر شوي طریقه به یې سوه د کور نه به یو دوکه کوړې راواغستل په کور کې به خلکو دا احساس ورکړ چې دا زه بار خورم بازار ته لاړم په لاره باندې خورم او لاړې هغه دوکه کوړې بیشته صدقه کړه روژه به ونیوله او هغه دوکه کوړې بیشته صدقه کړه د الله په نوم باندې او په بازار کې به خلکو دا احساس ورکوو چې ګنې ما په کور کې روټۍ خوړلې ده بس څوک به ترې خبر نه شو روژه به ونیوله ښه مزېدار او موږ چې نفلي روژه ونیسو نو ماښام په کور کې غوبل جوړ کړی پکوړې هم رالوې نه دي پخ کړي زموږ پښتنو خو چې په روژه ماتې کې پکوړې نه خوړلې که نه ته بهیې روژه نه ده شوې خیال هم دی که نه او دا شی هم نه ده پخ کړی او دا شی هم نه ده پخ کړی ټول هر څه په سر راخیستي نو په داسې روژه به موږ ته ثواب میلاو شي خو د سلفو طریقه دا وه چې څلوېښت کالو پورې به یو عالم دا نفلی روژې نیولې خو نه مدې په کور کې څوک خبر وو نه مدې بازار کې څوک خبر وو داسې طریقې سره بیا روژې نیولې عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ هغه به وي چې کله تاسې نفلی روژې ونیسئ که نه نو یخته غوړوئ ږیره ښه مزیداره غوړوئ د دې روژې په وجه باندې سړی باندې لږ شان داسې ګرد غبار پروت دي سې مړاوې مړاوې خیال هم دی که نه وي عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایل چې که تاسې ووایئ چې الله زموږ نفلی روژې قبولې کړي نو په کوم ورځ چې روژې ونیسئ نو په هغه ورځ باندې ښې تازه کپړې واغونده یعنی ښې صفا کپړې وي شریکلې کپړې واغونده او په دغه ورځ باندې ځان هم لږ پالش کا چې خلکو ته دا پته نه لګي چې دې روژه دی چې تا باندې د روژې هغه کوم دغه چې دی که نه هغه اثرات چې دي چې هغه په تا باندې ښکاره نه شي
اسی عجیب خلق صحابہ تابعین دی امت مشران دغی طریقہ بداو زمنگ دا عمل پٹ پاتی شی صرف زماو دا اللہ پا مینز کی بس اڑو سکتی خبر نش دا سلف طریقہ نو یو فیدے وی دادا چپ دی ٹیم کی عبادت کول چ خلق ٹول غافل دی او تپ عبادت بن لگی ہے عبادت کے نو پدی یو پیدا کٹ دادا جدا خلق نہ پٹی جے خلق نہ پٹ شو نو ډیر قبل دو ته نږدې شه کنه او چې خلکو ته ښکاره دی نو ډیر نه قبل دو ته نږدې ځکه ریا د ریا دغه پکې ډیر زیات دی ریاکاری گنجائش پکې ډیر زیات دی کنه د ځان د خودلو او د خلکو د ډاډ او د شابسی د حاصلولو گنجائش پکې ډیر زیات دی نو دا عمل نه قبل دو ته ډیر نږدې او کم چې د خلکو نه څومره پټی نه هم نه قبل دو ته نږدې یو پکې پیدا وې دادا دویم پیدا وې دادا چې انه اشق علی النفوس دا عمل نفس ته ډیر زیات ګرانی یا دا عمل نفس ته ډیر زیات زور ورکوي تاسو خیال کړئ کنه په دې کوم نیکی چې تا ته څه نه څه شابسی ملاوېږي او یې که شابسی نه وي صرف د خلکو نظر د باندې لګي چې خلکو چاره وګوره منځه ولاړ لې روژه نیولې ده اے دا نفس دومره ګران نه وي ګران عمل هغه دی چې هغه د ټولو خلکو نه پټ دی او صرف الله ته ګوري دا نفس له ډیر لوی زور ورکوي دا عمل او بیا وایي چې و افضل الاعمال اشقها على النفوس اعمالو کی بنے کو اعمالو کی ٹول نہ بہترین عمل اغه دے چستان نفس ل ډیر زور ور کی دا بنے کو اعمالو کی بہترین عمل لے اللہ چ پہ ډیر زیت اجر ور گئی دا اغه عمل لے چستان نفس ل ډیر زیت زور ور کی چستان نفس حضوری او بے مثالون ور کڑی دی وې د سحر د مون چې الله یې دومره فضیلت ذکر کړی دی چې چا د سحر مون په جمع سره وکړو فکأنما قام الليل كله لکه چې ټوله شپه ولاړی نو سحر د مون څومره ګرانی او بیا په جمعی کې جمعی کې خو په دې وجه ګرانی چې بړستن پرې خودل ګرانی کمبل پرې خودل ګرانی او په اوړي کې په دې وجه ګرانی چې شپه لنډه یې خوب دی نه پوره نو سحر مون ډېر ګران دی ګورې الله پہ اجر ولې ډېر ورکوي ځکه چې نفس ته پہ زور ډېر ملاوېږي په تهجد الله اجر ولې ډېر ورکوي ځکه چې نفس ته بې زور ډېر ملاوېږي کنه چې ټول خلک ودی د غفلت وخت دی او دا هر چا خڼه رخیږي خیال هم دی کنه او ته په دقه ټیم کې الله ته ولاړې او دا وایې چې الله ته وګوره ستا ټول بندگان ودی دی زه تا ته ولاړې د نفس ته څومره زور ورکوي ځکه خو په الله خوشحالیږي هم ډېر کنه پر اروان درس کې بتځي ان شاء الله چونکې ابا خالص د رمضان د عباداتو په باره کې چې په رمضان کې موږ څنګه کوو رمضان به څنګه قیمتي کوو نو پاکې په تځه لس داسې اعمال خیمه چې تاسو د روژې نه وځئ انشاءالله کنه نو پته به ته ولګي چې واقعي ما روژه تیره کړې ده چې الله ته بې بنده ډېر زیات نږدې کیږي او د الله سره بې د انسان نه تعلق مضبوطیږي داسې لس اعمال به ته انشاءالله به خیم مزان سره جمع کړي دي نو په هغه کې یو د تهجد هم دی ګورې تهجد داسې یو عمل دی چې الله ته بې بنده ډېر زیات نږدې کیږي او دا ولې دا ځکه چې دا نفس له ډېر لوی زور ورکوي چې ته خوب پرېږدي بړستن پرېږدي او سترګې د خوب نه ډکې دي سر زنګې او بیا هم الله ته ولاړه عبادت کې په دې باندې الله ډېر زیات خوشحالي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې میاش کې د عبادت ډېر زیات اهتمام کوو د شعبان په دې میاش کې او بیا حافظ ابن رجب وی رحمه الله چې نبی علیہ السلام په دې میاش کې د عبادت اهتمام په دې وجه ډېر زیات کوو چې دا اصل کې مقدمه ده د رمضان د پاره د رمضان د میاشتې مقدمه ده او دا یو تمرین دی او ټریننګ حاصلول دي یعنې چې ته یو دم په دې رمضان باندې ورشې کنه دا سړی ډېر زیات یری ګورې خیال هم د رمضان ځان له خپل یو دغه دی روع به دی چې روژه را روانه بس دا خلک ډډې په ډډې کېږي لکه روژه را روانه ده او دا تیاریان یو میاشتې یو میاشت مخکې کوي حال لږ دومره ګران کار نه دی چې یو ځل ورګډ شي که نه بیا سم نه وي بیا دومره آسان وي چې خبرېږي خبرېږي بس اختري خو هسې غروب دا بیا ډېر زیات دی دې میاشتې نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام به چې په دې میاشت کې روژې نیولې عبادتونه بیا ډېر زیات کول نو دا اصل کې تمرین و ټریننګ و یو قسم لا مقدمه وه د رمضان د میاشتې لپاره نبی علیہ السلام به په دې وجه باندې کول په دې میاشت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم به د عبادت اهتمام په دې وجه ډېر کوو علماء لیکي محدثین وایي څرنګه چې د فرض مون نه مخکې وروستو دا سنت دی کنه لکه مثلا د ماسپخین مون مونږ کوو نو مخکې هم سنت دی وروستو هم سنت دی خیال هم دی کنه دا سنت ولې ګوره حدیث کې حکمت دا راغلی دی چې که د قیامت په ورځ باندې خو الله حساب کتاب اول د مونځ کوي
اول ما يحاسب به العبد يوم القيامه الصلاه. نبی علیہ السلام دی قیامت پروز با اللہ ولا نه حساب د منځ کوي. نو کوستا د فرضو د فرض مون د کاته چرتا گڑبڑ پکیو خیالم دے نو دا با اللہ د دی سنت نه پورا کوي، دی نفل منزون نه به پورا کوي. اللہ بدی ملائکو ته وجتا سی دی بنده د عمل نه مو ګوره چې د نفل منځ خو پکې نشتا، سنت منځ خو پکې نشتا. نو دا که بدی فرضو کې د سړی نه کوم کوتاهی شوی نو هغه الله د دی سنت په وجه باندې پورا کیستا. نو دقه شانتا د رمضان نه مخکې چې دا کمی روژې منګنی شو د شعبان د میاشتې روژې به نبی علیه الصلات وسلام نیولې. فرض روژې نه دي، نفل دي، خو د دې دپاره به ویل که څرنګه چې دغه سنتو حیثیت دی دقه شان حیثیت د دې روژو هم. محمد ابراهیم محمدی.